د ولسي جرګې ریاست لپاره د دویم دور ټاکنې د کمال ناصر اصولي او میر رحمان رحماني ترمنځ ترسره شوې. د جرګې حاضرو غړو نصاب 240 و او د بریا لپاره 50 جمع 140 رای وي. مجموع حاضر 240، مجموع غیر حاضر 1 نفر، مجموع غیر حاضر 1 نفر. رای اکثریت 50 به علاوه 124 رای. صندوق‌ها وقتی که واز میشه اگر کاغذهای سفید در صندوق‌ها پیدا شد پروسه زیر سوال میآید. کاغذ سفید یعنی کاغذهای سفید به این شکل بدون رای. این موضوع پروسه را کل ما شما مشاهده کردیم، کامرا اونجا وجود داشت، کل مردم اونجا وجود داشت. اگر کسی خودش کاغذ انداخته باشه چه رقم میشه؟ هیچ کس گروگان گرفته نمیده. د 240 کارېدلو رایو له ډلې میر رحمان رحماني 123 رای، کمال ناصر اصولي 55 رای، 53 باطلي او 14 سپینې رای وي. خو د جرګې موقت رئیس میر رحمان رحماني د ولسي جرګې رئیس په حیث اعلان کړ، هغه څه چې د جرګې یو شمېر غړو ته د منلو وړ نه وو. بیاین از خدا بترسین. من نتیجه را یک اعلان میکنم، همه شما مردانه قبول کنین. وطن اگر به طرف بیبود نرفت من فرضاً گوشای خود میبرم. د ولسي جرګې موقت اداري هیئت غړي وایي یو نومان هم ټاکلی نصاب نه و پوره کړی. باید د جرګې ریاست لپاره د نویو کسانو ترمنځ انتخابات ترسره شي. 240 نفر حاضر وکیل صاحبان و او د هغه د جملې څخه 50 جمع 140 رایه کېده، خو میر رحمان رحماني 123 رایه وړې ده. بنا نصاب پوره نه دی، 50 جمع 1 پوره نه دی او انتخابات هم ده ورته ولاړ. پیش از اینکه انتخابات برگزار شود رئیس ما یعنی اعلان کرد، گفت کسی که گفته 24 رای ببره اونم بریم. در اعلان میشه گفت 124 رای. بعد از این بازنمایی نفرایی که حاضر بود 247 نفر، یعنی 247 نفر حاضر بود. ما برشان امضا گرفتیم، برشان رای چرا دادیم، امضا گرفتیم، خلاص دیگه نصاب پوره نشد. این انتخابات ما به دور و دور رفت. داخلي ټاکنو په جریان کې یو مشکل را پیدا شو چې هغه دا و چې جناب اصولي صاحب اعتراض وکړ چې دلته یو ورقه سپینه اچول کېږي او د اصلا رای په 2 ورقو کې راځي، یو سپینه یو د عکسونو د رای ورکوونکو پاڼه. 3 رای دغلته خلکو وړي، زه ویډیو لرم، اسناد هم لرم، اسناد د هر څه موجود دی. دا رای د باندې وړي، دا اعتراض من اهمال وشو، چا په دې اعتراض غږ ونه کړ. هر که د جای خود بشینه، هر که د جای خود بشینه. په ورته مهال د ولسي جرګې ریاست لپاره نوماند کمال ناصر اصولي بیا وایي چې د ولسي جرګې په نننیو انتخاباتو کې 3 میلیون ډالر توزیع شوي دي. از تشنابای ورقا را به یک شکل از اشکال میبرد. ما اعتراضم کردم 3 میلیون دلار تقسیم شد در ولسی جرگه به هر صورت. اما بدبختانه وقتی که رای حساب می شود من قبول می کنم که من 55 رای گرفتم، من 55 رای اما رحمانی 123 رای گرفت. د ولسي جرګې اصول وظایف داخلي له مخې د جرګې رئیس د 15 کلونو لپاره د جرګې غړو له لوري ټاکل کیږي. خو د اداري پلاوي لپاره هر کال ټاکنې ترسره کیږي. تر اوسه معلومه نه ده چې د دوشنبې په ورځ به د جرګې ریاست ته د 2 تنو نوو نمایندانو ترمنځ انتخابات ترسره شي او که میر رحمان رحماني به د رئیس په حیث خپله دنده پیل کړي. من قبول میکنم که باید خبرم گرفتم، من 55 رای اما رحمانی 123 رای گرفت. ضرورتش 124 رای بود. 1 رای کم هست، رئیس نیست، انتخابات میره به دور 2، فیصله معاینمی است. با زور هر کسی در ریاست ولسی جرګه میشینه. باز ما هم رئیس هستم، دستای ما هم بند نیست. مون خو چې اورېدلي دي چې رئیس ویلي چې نه دی شوی، اما وروسته له یو ساعت نه چې په اتاق کې ځینې بدماشانو سره یو ځای ناست وو، هغه اعلان وکړو دا قبول نه ده، اصول وظایف داخلي په اساس دا رئیس نه ده. په فقه کې وایي چې القدم یترک علی قدمه اول اعلان 240 کړی دی او د هغې نیمایي چې 50 جمع چې 223 کېږي. نصاب چې پوره نه وي بل راوند ته لاړ شه، خیر ده، اصولي اوټ
بل نفر د راشي ته یې غسره خپله رایه وچلله مګم په دا رقم نه چې ته په زور لاړ شي په چوکۍ کې کښېنې د 50 جمعیاوې نه دي پوره کړي نو په بنا د قانون د مخې رئیس نه دی کوم اعلان چې شوی دا غیر قانوني اعلان دی زموږ دپاره هیڅ ډول د منلو وړ نه دی هلته په قانون کې راغلي چې باید 50 جمعیاو پوره کړي د 50 جمعیاو پوره کړی نه دی د ولسي جرګې اداري پلاوی یا موقت منشیان هم دا تاییدوي چې د جرګې نننی حساب 240 تنه او 50 جمعیاو ته اړتیا وه چې هر نوماند 140 رایې اخیستې وای 50 جمعیاو به یې پوره کړې وه د دوی په خبره چې په دوو نمایندانو کې چې کمال ناصر اصولي و او بل هم میر رحمان رحماني و دواړو یو ونه توانېدل چې 50 جمعیاو رایې پوره کړي او ټاکنې بل پړاو ته لاړې 240 نفره حاضر وکیل صاحبان و او د هغه د جملې څخه 50 جمعیاو 140 رایې کېده خو میر رحمان رحماني 130 رایې وړې ده بنا نصاب پوره نه دی 50 جمعیاو پوره نه دي او انتخابات هم د ورته ولاړ له دې وروسته میر رحمان رحماني د خپلو پلویانو پر مټ د جرګې د ریاست پر څوکۍ کېنول شو خو کمال ناصر اصولي او د هغه پلویانو یې مخالفت وکړ او رحماني یې له څوکۍ پورته او پر ځای اصولي کېناو خو له دې وروسته د تالار تصویر سانسور شو